السلام علیکم سټوډنټ، امید لرم چې تاسو ټول بخوای او خپل زندګۍ نه بخوند اله او دا هم زه امید لرم چې تاسو د پریویس لیکچر پانډاس پارت 1 چې کوم تاسو انجوای کو او تاسو نوي شیزونه پکې زده کو. نن چې زمونږ ټاپک دی کنه هغه هم ډېر انټرېسټینګ دی او نن زمونږ ټاپک به مونږ وایو چې پانډاس سره مونږ یو فایل څنګه ریډ کوو او څنګه سیو کوو. و دې نه مخکې تاسو به وایي چې سر د فایل ریډینګ خو بعد کې خبره دی، اول مونږ د فایل هوښه کنه چې فایل به کوم ځای کې ډاونلوډ کوو. نو راځئ چې مونږ وګورو. پاکستان کې یو ډیره مشهوره کمپنی د زمین.com او نو هغې کې هر څه برې کې د مځکو برې کې او د پلاټس برې کې د ریل اسټیټ برې کې ډیفرنٹ ډیټا الریډي موجوده ده. نو موږ دپاره به هغه فایل ډېر ښه وي. نو راځئ چې وګورو موږ دلته کې به سرچ کړو چې پاکستان پراپرټي ډیټا سیټ. ٹھیک شو. نو دلته کې موږ ته راغو زمین.com پراپرټي ډیټا سیټس. دا په کیګل.com باندې کیګل یو ویب سایټ دی، هغه ډیټا ساینټسټ یوز کوي. نو تاسو به دې کې مست خپل آی ډي جوړه کړئ او کله چې تاسو آی ډي جوړه کړئ نو تاسو به دې الیجیبل وای چې تاسو یو فایل ډاونلوډ کولی شئ. ښه جي. نو دلته کې دا وایي چې زمین.com پراپرټي ډیټا پاکستان. نو دلته نه که زه وګورم دغه ډیټا سیټ چې کوم دی موږ سره دی 55.45 MB دی. ٹھیک شو. نو دلته نه زه دا ډاونلوډ کولی شم. که زه به دې باندې کلیک وکړم ډاونلوډ باندې نو ماته به دلته کې ډاونلوډینګ چې کوم دی هغه به سټارټ شي. نو دا ګورئ دلته کې ډاونلوډینګ شروع شو. نو ما الریډي ډاونلوډ کړی دی، ما د په دوباره ډاونلوډ کولو ضرورت نشته دی. دلته کې تاسو ته ښیم چې دلته کې زما سره دا ما الریډي ډاونلوډ کړی دی او ما سره دلته کې دا پروت دی زمین اپډیټډ ډاټ CSV نوم دی. ٹھیک شو. نو اوس راځئ چې مونږ وګورو چې زمونږ کم اول هغه دی مونږ به یو فایل ریډ کوو څنګه. نو دلته به تاسو ته ولیکم تاسو اسانۍ دپاره چې H2 pandas reading a file. ٹھیک شو. نو څنګه به ریډ کوو فایل؟ ډېر اسان دی. ګورئ اول به مونږ پات ډیفاین کوو. پات دغه مطلب دی چې زمونږ فایل په کوم ځای کې پروت دی. نو زما والا چې کوم فایل دی هغه پروت دی سی یوزر ډیټا ساینس ډیسکټاپ سایبر پشتو ډیټا زمین اپډیټډ ډاټ CSV. تاسو به وایي چې سر دا به څنګه معلومو؟ ډېر اسان دی. ګورئ کوم ځای کې تاسو فایل پروت وي هلته نو زه دلته کې راغلم، په دې باندې مې رایټ کلیک وکړو. رایټ کلیک سره به لاړ شئ پراپرټیز ته. پراپرټیز کې دلته کې تاسو دا ښیي لوکیشن. دا ګورئ لوکیشن سی یوزر ډیټا ساینس. نو دلته کې دا لوکیشن راځي. نو دلته نه به دغه کاپي کې او دلته کې به دا پیسټ کړئ. نو دغه چې کوم ما پات و هغه ما دلته کې الریډي سیو کړی دی پات ویریبل کې. پسته چې که تاسو د فایل ریډ کوئ نو څنګه به ریډ کوئ؟ ډېر اسان دی. ګورئ اول به مونږ پانډاس څه وکړو؟ اول به مونږ پانډاس امپورټ کوو. او پانډاس مونږ څنګه امپورټ کوو؟ امپورټ پانډاس از PD من دی. ٹھیک شو. نو دې پسته به دا ما فایل ته نوم ورکړی دی چې زمونږ فایل به څه نوم وي، څه ویریبل کې مونږ سیو کوو. او دلته کې به تاسو سمپل ولیکئ PD ډاټ ریډ CSV. بیکاز دا زمونږ سره CSV فایل دی نو زه به دلته کې ولیکم CSV. دې نه علاوه که تاسو بل ایکسټینشن فایل ونیو تاسو هغه دپاره خپله میتھډ یوز کولی شئ او هغې کې به دننه دلته کې پاس ورکړم. اوس که تاسو ریډ کوم نو تاسو ورته ګورئ زمونږ سره فایل اوس ریډ کېږي. او که تاسو وایئ چې تاسو یو جلک ګورئ چې دا فایل څنګه مونږ سره ښکاري نو زه سمپل د فایل لیکلی شم چې پرنټ فایل. نو تاسو ګورئ دلته کې زمونږ سره دغسې راغو پراپرټي ID لوکیشن ID او بقیه پیج URL پراپرټي ټایپ. نو تاسو به وایئ چې سر دا مونږ ته ډیټا سیټ په شانې ولې د ډیټا فریم په شانې ولې نه ښکاري؟ نو هغه هم ښکاري. د پرنټ ور نه خوښی جسټ فایل ریډ کړئ نو تاسو ته اوس ښکاري دلته کې چې پراپرټي ID لوکیشن ID پیج URL پراپرټي ټایپ پرایس لوکیشن سټي. نو دلته نه تاسو نور وښیم د ګورئ دلته کې ایریا هم دی 4 مرلې دی 5.6 مرلې دی. څومره باتروم دی پکې، لیټیټیوډ څومره دی، لانګیټیوډ کم دی، سټي اسلام آباد کې کم لوکیشن دی G10 E11 G15 کې بنی ګالا کې ډیچې ډیفینس کې. نو کله دا ایډ شوی دی او ایجنسی کومه دی نو دغه هر شیزونه دی ډیټا سیټ کې زمونږ سره چې کوم فایل دی د کې دا موجود دی. نو تاسو چې څنګه پته دی مونږ به مخکې ګورو چې ډیټا ایکسپلونیشن ډیټا کلینینګ نو هغې کې به مونږ یو څو کالمز چې کوم دی هغه به ورنه ډرپ کوو. څنګه چې دلته کې زمونږ سره د پیج URL والا کالم دی دغه کم کې چې URL دی نو دا مونږ ته پکار نه دی نو دا به مونږ ډیلیټ کوو. څنګه به ډیلیټ کوو؟ په دې لیکچر کې به انشاءالله تاسو ته هغه ښیم. ښه نو داسې مونږ فایل ریډ کولی شو. او دې نه علاوه که تاسو وایئ چې زه صرف پوره فایل نه چیک کول غواړم، صرف لکه اول 10 یا 5 چې کوم روز دی هغه چیک کول غواړم نو څنګه به ګورئ؟ ډېر اسان دی. ګوره خپل فایل نوم به ورکړئ، سره به ولیکئ فایل ډاټ هیډ
چې کله فایل ډاټ هډ تاسو ولیکئ نو بای ډیفالت به تاسو ته اول 5 چې کوم روزیا به تاسو ته ریټرن شي نو تاسو دلته کې کتلی شئ زمونږ پورا فایل بجای دلته کې مونږ ته صرف 5 روز چې کوم دی هغه مونږ ته راغو او مونږ دغسې هغه اسانه باندې کتلی شو. دا صرف دغه د پرې که تاسو خپل ډیټا چک کول غواړئ چې څنګه ښکاري. ښه که تاسو اوس وایئ چې مونږ خپله ډیټا ګورو د اخر نه مطلب د لاندې نه نو تاسو به ولیکئ فایل ډاټ ټیل فایل ډاټ ټیل نو د کله تاسو دا رن کړئ نو تاسو دا اخر نه مطلب زمونږ په دې فایل کې اخر چې کوم رو دی هغه د 1,68,445 مطلب دومره دی کې روز دي زمونږ په دې فایل کې دننه. ښه او اخر نه 5 چې کوم روز دی هغه تاسو داسې چک کولی شئ فایل د ټیل باندې نو دغه شان هغه مونږ ته ښکاري مونږ یو لوک یا یو لږ غوندې هغې باندې مطلب څه ورته وایي چې مونږ ویلی شو چې یو ویو چې کوم دی تاسو د دغه شان کتلی شئ. نو فایل ډاټ هډ څه کوي فایل ډاټ هډ دغه کار دی چې هغه اول تاسو ته اول 5 روز ښیي. فایل ډاټ ټیل څه کوي فایل ډاټ ټیل اخری نه اخر 5 روز تاسو ته ښیي. اوس راځئ چې مونږ وګورو چې مونږ کالم څنګه اکسس کولی شو. کالم نه اول به مونږ وګورو چې مونږ به وایو چې اول به زه تاسو ته وایم چې مونږ د ټولو کالمز نیم څنګه اکسس کولی شو. کالم نیم نو هغې پسه به مونږ وګورو چې مونږ یو کالم څنګه اکسس کوو ځکه چې اول تاسو ته پته وي چې زمونږ کالم نومونه کم کم دي. ټیک شو. نو اوس راځئ چې اول مونږ وګورو چې مونږ د کالمز نیم څنګه به اکسس کوو. ډېر اسان دی ګورئ ورته دلته کې تاسو ګورئ اکسس کالم نیم زه به صرف خپل فایل نوم ولیکم. زمونږ فایل څه نوم دی هغه د فایل نو فایل ډاټ زه به ولیکم کالمز فایل ډاټ کالمز. نو کله چې زه دا رن کړم نو تاسو ته ښکاري دلته کې چې مونږ ته وایي چې تا په دې فایل کې دننه چې کوم کالمز دي هغه د پراپرټي آی ډي هغه د لوکیشن آی ډي هغه د پیج یو آر ایل هغه د پراپرټي ټایپ راځئ چې تاسو زه لږ وهم ښیم چې دا فایل چې کوم دی دا زمونږ سره چې کوم دی که نه د کالم نومونه دغسې دي که نه دي. راځئ دا لږ په اکسل کې کوله وکړو نو چې تاسو ته د پته ولګي چې دا چې کوم نومونه دي هغه بالکل دغه نومونه دي د بل چا نه راځي نه دا د دې فایل کې دننه دي. ښه جي لږ غوندې صبر وکړئ چې دا اوپن شي نو دلته کې تاسو ته ښکاري دلته کې زمونږ سره اول د پراپرټي بیا د لوکیشن بیا د پیج یو آر ایل بیا د پراپرټي پرایس لوکیشن سیټي پروینس لوټیټیوډ وغیره دا ټول شیزونه دي. نو دغه شان تاسو ته دا یو منټ د تاسو زوم کوم نو تاسو ګورئ دلته کې دا زمونږ سره چې کوم کالم نیم دی هغه ټول دغه دي. نو دغه ټول د کالم نیم چې کوم دي دغه مونږ دلته کې فایل ډاټ کالمز نه شو کولی شو. اوس که تاسو وایئ چې زه د پراپرټي آی ډي کالم ګورم چې دې کې څه دي نو ډېر اسان دی ګوره هلته کې به ولیکئ فایل کې دننه به ولیکئ خپل کالم نیم نو مونږ سره د پراپرټي آی ډي نو پراپرټي آی ډي چې د کله رن کړم نو ماته به دا وښیي دغه شان څه ښکاري ده. نو دغه شان تاسو وښیي چې دا اول 5 کم دي او اخر 5 کم دي او تاسو دا هم دا ورسره ښیي چې تاسو نوم چې کوم دي کالم هغه د پراپرټي آی ډي د لینث یې 1,68,446 مطلب دی کې روز دي او د ډیټا ټایپ چې کوم دی هغه اینډ 64 دی. ښه جي مونږ دغه وکتو چې ټول کالم نیم مونږ څنګه اکسس کولی شو مونږ یو کالم څنګه اکسس کولی شو. دې پسې راځئ چې مونږ وګورو چې مونږ کالم څنګه ډیلیټ کولی شو چې څنګه تاسو ته ما ویلي چې مونږ به ګورو دی کې چې مونږ چې کم کالمز نه دي پکار هغه مونږ څنګه په اسانه سره ډیلیټ کولی شو. نو راځئ چې هغه اوس وګورو. اول تاسو د لږ فایل وښیم چې زمونږ چې کوم فایل هغه څنګه ښکاري. نو فایل چې زه تاسو ته ښیم نو څنګه به تاسو ته ښیم ډېر اسانه باندې زه به دلته کې ولیکم فایل ډاټ هډ نو مونږ ته به اول 5 کم روز چې دا مونږ ته ښیي. نو اوس ګورئ دې کې تاسو لږ باندې سوچ وکړئ زمونږ دپاره پراپرټي آی ډي ضرورت نشته دی. ټیک شو. زمونږ دپاره لوکیشن آی ډي ضرورت هم نشته دی. زمونږ دپاره پیج یو آر ایل ضرورت هم نشته دی او زمونږ دپاره دا ډېر امپورټنټ دی چې مونږ ته پته ولګي چې پراپرټیز ټایپ څه دی مطلب فلیټ دی که هاوس دی. پرایس هم ډېر امپورټنټ دی ځکه مونږ ته پته لګي نه چې دا قیمت څومره دی. لوکیشن هم ډېر امپورټنټ دی بیکاز کې ته یو په لو ځای کې مطلب په سپوز په ډي جي ډیفینس کې څه شي آلی یو پلاټ آلی نو به ډېر ګران وي ایز کمپیر ټو E11 کې. دغه شانې سیټي چې کوم دی سیټي مونږ ته پته چې اسلام آباد دی هغه هم مونږ ته ضروري ده. پرومس نیم چونکې چې سیم دی مونږ ته پته دی چې اسلام آباد کې دی نو دې ضرورت هم دومره نشته. لیټیټیوډ لانګیټیوډ چې کوم دی دې هم دومره ضرورت
لیټیټیوډ لانګیټیوډ چې کوم دی مونږ ته دومره ضرورت نشته. دې پسه بعد چې کوم دی دا ډېر امپورټنټ ده ځکه چې مونږ ته پته لګي چې مونږ په کور کې یا زمونږ پلاټ چې کوم مونږ الوی کې څومره باترومونه دي، ایریا هم ډېر امپورټنټ دی. پرپس چې کوم دی دا مونږ ته ډېر امپورټنټ دی. بیډروم پکې څونه دي دا هم امپورټنټ دی. ډیټ ایډیټ دومره امپورټنټ نشته. ایجنسی هم دومره امپورټنټ نه دی. ایجنټ دومره امپورټنټ نه دی. ایریا ټایپ چې کوم دی دا هم امپورټنټ دی. ایریا سایز چې کوم دی دا هم امپورټنټ دی. ایریا کټګوري چې کوم دی هغه هم امپورټنټ دی. نو اوس مونږ ته پته ولګېدله چې مونږ به کوم کالمز ورنه ډیلیټ کوو. نو اول دا چې زه تاسو وښیم چې مونږ سنګل کالم څنګه ډیلیټ کولی شو. هغې پسه به زه تاسو ته ښیم چې مونږ ملټیپل کالم څنګه ډیلیټ کولی شو. نو سنګل کالم چې ډیلیټ کوی ډېر اسان دی. دلته کې به مونږ صرف ولیکو ډل، مونږ به ولیکو ډل مونږ فایل نوم کې دننه چې کوم کالم نوم دی. سپوز زه وایم چې دا پراپرټي آی ډي د دې نه ډیلیټ شي، نو زه به دلته کې ولیکم پراپرټي آی ډي. ټیک شو. نو کله اوس زه رن کوم دې پسه تاسو د فایل ډاټ هیډ باندې اول 5 ورځ وښیم. نو تاسو د دلته کې ښکاري لوکیشن آی ډي او پراپرټي آی ډي نشته دی. ولې ځکه چې هغه مونږ ډیلیټ کو. نو اوس راځئ چې تاسو ته زه وښیم چې څنګه مونږ ملټیپل کالمز ډیلیټ کولی شو. هغه هم ډېر اسان دی. ګورئ هغه به مونږ څنګه کوو. ها نو دې سمپل اسان حل څه دی؟ اسان حل دغه دی چې اول به مونږ خپل ټوټل کالم نیم چې کوم دی کنه هغه به تاسو ته ډسپلی کوم. زه به ولیکم فایل ډاټ کالمز. نو زمونږ سره دا کالم راغو. نو اوس به زه دلته نه جسټ کاپي پیسټ کوم. ګوره زه وایم چې پراپرټي آی ډي د شي ډیلیټ شي، لوکیشن آی ډي د ډیلیټ شي، پیج یو ار ایل د ډیلیټ شي، پراپرټي ټایپ د هم ډیلیټ شي. نو دلته نه به د کاپي کوم او دلته کې به دا پیسټ کوم. خاجي نو سمپلی مونږ دلته کې یو لیست جوړ کو. نو هغې کې مونږ لیکلي دي چې کالمز ټو بی ډیلیټډ. مونږ هر یو هغه کالم نوم ورکو چې کوم مونږ ډیلیټ کول غواړو. نو دلته کې یو شی به تاسو یاد ساتئ چې هغه دغه چې دلته کې ګورئ د کوم د کالم نوم چې تاسو ورکوئ هغه به ایگزیکټلی د کالم نوم دلته نه تاسو کاپي کوئ. د کې به یو سپیس هم زیات یا کم نه ورکوئ ځکه چې هغه نه وي نو بیا به پایتان ته پته نه لګي چې دا کم کالم دی او بیا به تاسو ایرر درکوي. نو دغه شانې مونږ چې کله تاسو لیست جوړ کړئ نو هغې پسه به مونږ دا ایزیلی ډراپ کولی شو. څنګه زمونږ به فایل نوم ولیکو فایل ډاټ ډراپ. دلته کې به دننه مونږ د خپل کالمز چې کوم دي کالمز ټو بی ډیلیټډ دغې والا لیست به پکې ورکو. هغې پسه به زه ورته وایم چې ایکس از ایکول ټو 1. د ایکس مطلب دغه دی چې کالم وایز کله ایکس از ایکول ټو 1 وي نو یې مطلب وي چې کالم وایز که کله ایکس از ایکول ټو 0 وي نو هغې مطلب وي چې پر رو وایز مطلب د رو سایډ نه یو ته مونږ ته یو آیټم یا یو کوم رو دی هغه ډیلیټ کا. نو دلته کې چونکې مونږ کالم ډیلیټ کول غواړو نو زه به دلته کې ولیکم چې ایکس از ایکول ټو 1 او بیا دا هم وایم چې زمونږ چې د کم فایل کې چینجز وشي مطلب د روز ورنه ډیلیټ شي او کم نیو فایل چې راشي او کم نیو لیست یا کم نیو ډیټا فریم چې مونږ راشي زه وایم چې هغه د په فایل ویریبل کې دننه سی وشي نو هغې دپاره به زه ولیکم ان پلیس از ایکول ټو ټرو. مطلب چې څه هم چینجز وشي هغه د دوباره په هغې فایل کې ان پلیس شي. نو دې پسه اوس که زه دا رن کړم نو تاسو ته ښکاري او زه که دلته نه رن کړم فایل ډاټ هیډ نو تاسو ته ښکاري چې مونږ څومره ریډنډنټ او څومره کم کالم چې مونږ ته نه وو پکار هغه مونږ ورنه ډیلیټ کو او مونږ ته صفحه ډیټا پاتې شول. هغه د پرایس، لوکیشن، سیټي، پرومس نیم، بات، ایریا، بیډروم، ایریا ټایپ، ایریا سایز، ایریا کټګوري. نو دغه شانې مونږه په اسانه باندې یو کالم چې کوم دی سنګل کالم ډراپ کوو یا مونږ ملټیپل کالمز ډراپ کولی شو. ښه جي اوس په تاسو سوچ کوئ چې سر مونږ په پانډاس کې څنګه یو کالم ایډ کولی شو. سپوز دغه چې کوم دی مونږ سره که نه د مونږ سره فایل دی دې کې دننه زه یو کالم ایډ کول غواړم نو څنګه به ایډ کوم زه به څنګه ایډ کوم. ګوره ډېر اسان دی. دلته کې به زه ولیکم چې زمونږ فایل نوم هغې کې دننه به زه ولیکم چې مطلب چې تاسو چې کم نیو کالم ایډ کوئ نو زه به ولیکم سپوز ټیسټ کالم. ټیک شو ټیسټ کالم. نو دلته نه به زه ولیکم ټیسټ کالم او هغې کې دننه چې څه زه ویلیو سپوز پکې کې ایډ کول غواړم. سپوز زه وایم چې 1 2 3 4. اوس ګورئ که زه دلته کې دا ډایرکټ ایډ کول غواړم نو ما ته به یو ایرر راځي. ورته ګورئ دلته کې ویلیو ایرر راغو. ټیک شو. د څنګه ایرر دی ویلیو ایرر وایي اخر کې به تاسو وایي چې لینث اف 4 ډزنټ میچ لینث اف انډیکس دغه د ځکه چې زمونږ دلته کې چې کوم ویلیوز پکې ایډ کوو هغه صرف 4 ویلیوز دي او زمونږ سره چې کوم دی فایل کې دی کې 1,68,000 روز دي نو هغه وایي چې ته صرف 4 روز ایډ کوې او بقیه چې کوم روز دي هغه به څوک ایډ کوي. نو دې حل دغه دی چې مونږ سمپلی مونږ داسې وکړو چې دغه چې کوم لیست مونږ دلته پاس کوو که نه هغه مونږ اول دلته کې بند کو
په سیریز کې. نو داسې لیکم شم pandas ډاټ سیریز. آی هوپ چې تاسو پته دی چې سیریز څه شی دی او سیریز څنګه کار کوي. که نه وي پته لږ په نیټ باندې سرچ وکړئ او تاسو پته ولګي چې pandas کې سیریز څه ته وایي. نو که دلته کې اوس که زه دا رن کوم نو اوس ګورئ اوس به مونږ ته ایرر نه راکوي او ځکه اوس دلته کې د فایل تاسو وښیم نو په اخره کې به زموږ سره ټیسټ کالم چې کوم دی هغه ایډ شوی دی. ګورئ ورته 1.0 2.0 3.0 4.0 هغې پسه نین مطلب دی ناټ نمبر ځکه چې مونږ صرف څلور ویلیو ایډ کړي دي او هغې نه علاوه چې کوم ویلیو دی هغه مونږ نه دی ایډ کړي. نو pandas وایي چې ښه جي نو تا نه دی ایډ کړي نو هغې ته به زه وایم چې د سره نمبر دی نه. ښه جي بس اوس زموږ یو لاست ټاپک پاتې شو هغه دغه دی چې که تاسو وایئ چې اوس د کوم مونږ فایل صفحه کړو تاسو به دا کوېسچن به تاسو ته به ذهن کې درځي چې آیا مونږ دغه فایل اوس سیو کولی شو که نه. یا بالکل تاسو دا سیو کولی شئ. څنګه ډېر اسان دی. خپل فایل نوم به ولیکئ. فایل چونکې زمونږ فایل نوم فایل دی نو زه به ولیکم فایل ډاټ ټو CSV کاما سپریټډ ویلیو فایل ایکسل فایل دی. دلته کې به د خپل فایل تاسو دلته کې پات هم ورکولی شئ چې که تاسو سره پات وي یا تاسو مطلب سی کې سیو کوئ یا ډي کې سیو کوئ یا تاسو سمپلی په دغه ځای کې سیو کوئ چې کوم ځای کې تاسو دغه جوپیټر نوټ بک اوپن دی. نو زه په دغې ځای کې سیو کوم چې کوم ځای کې مونږ سره جوپیټر نوټ بک اوپن دی. زه به سمپلی دلته کې ولیکم چې کلینډ فایل ډاټ CSV. نو کله چې دا د رن کومه نو تاسو ته به دلته کې وښکاري چې زموږ فایل چې کوم دی هغه دلته کې سیو شوی دی. ورته وګورئ دلته کې زموږ فایل وغیره دی کلین فایل. که تاسو وایئ چې مونږ سره څنګه مخکې پات دی مونږ سټارټینګ کې کم پات ډیکلیر کړی و دلته کې زه سیو کوم نو دلته کې هم زه سیو کولی شم. دا به دلته نه زه کاپي کوم او دلته کې به تاسو ته زه دا وښیم فایل ډاټ ټو CSV دا پات والا اگزامپل دی. نو دلته کې او دا به مونږ په کاما کې بند کو او اخر کې به مونږ ورسره ولیکو چې زموږ فایل نوم څه دی هغه دی زموږ سره cleaned file ډاټ CSV. نو کله دا زه رن کومه نو زموږ فایل چې کوم دی هغه سیو شو په هغه کې چې کوم کې زموږ والا دغه پات چې کوم دغه نو اوس راځئ چې تاسو ته دا وښیم چې کوم ځای کې سیو دی. نو دلته کې تاسو ته ښکاري دغه زموږ اول فایل د مین اپډیټډ او نیو فایل زموږ راغو کلین فایل. نو راځئ چې دا لږ اوپن کړو نو چې تاسو ته دا لږ په ایکسل کې هم وښیم چې مونږ د فایل چې اوس کوم دی هغه کلیر شوی دی. بقیه چې کوم ریډنډنټ کالمز وو مونږ ونه ډیلیټ کړو. نو دلته کې تاسو ته ښکاري هغه مونږ اوس صرف زموږ سره دغه څو کالمز پاتې دي او بقیه کالم مونږ ونه ډیلیټ کړو او دلته کې زموږ والا ټیسټ کالم دی چې مونږ نیو کالم کوم ایډ کړی و. نو امید لرم چې تاسو به ډېر څه د نن لیکچر نه زده کړي وي. دا زموږ سره pandas پارت 2 و. دې پسه به انشاءالله مونږ ګورو چې pandas پارت 3 کې به مونږ زه به تاسو انشاءالله ښیم چې مونږ ډیټا څنګه کلین کوو مونږ ډیټا څنګه ایکسپلور کوو او هغې پسه به مونږ ګورو چې مونږ څنګه مختلف ګرافس چې کوم دي هغه مونږ جوړولی شو. نو امید لرم چې تاسو به دې نه ډېره زده کړه کړې وي او دعاګانو کې به انشاءالله تاسو مونږ یاد ساتئ او که تاسو بیا هم څه مسله نو تاسو په کمنټس کې موږ نه کوېسچن کولی شئ انشاءالله به تاسو ته هغې جواب درکوم. نو دې لیکچر نه د حسن شیخ تاسو نه اجازت غواړم. الله په امان.